دوستانو دا درې صفتونه په ځان کې پیدا کړئ بس جنت مونږ ته اوس د پاره دی. کدی درې صفتونو کې یو صفت مونږ ځان کې پیدا نکو نو بیا د جنت دعویداری مه کوئ. جنت الله رب العزت چاته تیار کړی دوستانو. ضرور وګورئ دا ویډیو او مخکې نور دوستانو سره شیر کې مسلمانان مومنان چې دینه فایده حاصله کړي. الله جل جلاله په قرآن کریم کې فرمایي اعدت للمتقین، دا جنت ما تیار کړی متقیانو پرهیزګارانو دپاره. اوس متقیان پرهیزګاران څوک دي دوستانو؟ متقیان پرهیزګارانو تعریف الله جل جلاله په خپله باندې کوي. الله قرآن کریم کی فرمائی څلورمه سپاره کې الذين ينفقون في السراء والضراء، متقیان هغه خلق دي چې دوی با خرچی کوي صدقې کوي په خوشاله او په غم کې. که خوشحالی ورته میلو شي او که غم ورته میلو شي دوی به خرچه کوي صدقه به کوي. دا د متقی سړي صفت دی. یو صفت خو دا شو که واده ورکره دی هم دی صدقه کوي خرچه کوي، که مړی ورکړه شوی وي هم دی صدقه کوي خرچه کوي. اوس د آیات نه دا پته ولګېده د مړي په اوله ورځ په دویمه او په درېیمه چې کله هم د مړي والا کور والا صدقې کوي کولی شي، خو د مړي کور والا به میلمنو ته میلمستیا نه تیاروي ځکه شریعت دا په دوی نه دی ایښي. ان که د مړي پسې صدقه کوي نو بلکل کولی شي، حدیثونه ډېر ثابت دي. اوله ورځ دویمه درېیمه چې کله هم کوي ورپسې صدقې دپاره ټیم الله نه دی ښودلی. په قرآن کې دوه قسمه احکامات داسې دي چې الله هغې دپاره ټیم نه دی ښودلی. یو دعا دی یو صدقه دی. دې دپاره ټیم الله جل جلاله ښودلی نه دی. څه ټیم دعا غواړي څه ټیم صدقې کوي کولی شي. دویم تعریف چې جنت الله چاته تیار کړی یو خدا تعریف شو د متقیانو چې دوی به په خوشحالۍ او په غم کې صدقې کوي خرچې به کوي. دویم تعریف دا دی والکاظمین الغیظ، خوړونکي د غصو به وي. غصه چې ورشي بړچ کوي به نه بلکې غصه به خوري. بعضې ډېر دوستان ما سره رابطې هم په دې کوي یاره مولي صاحب موږ ته غصه ډېر راځي. دا غصه زیاتره وجه د بلډ پریشر د وجې نه هم راځي، خو چې کله هم تاسو ته غصه درغله نبی کریم علیه السلام فرمایي چې کله تاسو ولاړ وئ غصه درغله کینئ غصه به مو سړه شي، او که ناست وي غصه درغله ودرېږه غصه به دې سړه شي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ووایه او چپ طرف ته ګس طرف ته لاړې توف که. دوه صفته شو. دریم صفت د متقیانو بیانوي چې الله جل جلاله جنت هغه خلکو ته تیار کړی چا کې چې دا درې صفتونه وي. یو صفت خو ما ذکر کړو چې په خوشحالۍ او په غم کې صدقې کوي. دویم چې خوړونکي د غصه ورشي برچ کوي نه غصه خوري. صحیح متقي سړی دا دی چې یو مالک وي هغه لاس لاندې یو مزدور کار کوي او یا کرتی دغه مالک دغه مزدور د دې مالک چې کم کار وي او یا کرتی خراب کې او دی بیا هم څه ورته ونه وایي. دا ګوره صحیح متقي سړی دی. درېیمه علامه والعافین عن الناس، خلکو ته عفه کوي یا خلکو نه عفه غواړي. دا د متقیانو صفتونه دي. دوستانو دا درې صفتونه په ځان کې پیدا کړئ بس جنت مونږ ته اوس دپاره دی. که دې درې صفتونو کې یو صفت مونږ ځان کې پیدا نه کړو نو بیا د جنت دعویداری مه کوئ. جنت الله تیار کړی دغې کسانو ته کم چې ما تاسو ته په دې ویډیو کې وښودل. رب ذوالجلال دې موږ تاسې ټول متقیانو صف کې پاڅوي.